السلام علیکم. زه نن بیا ستاسو لپاره په نوې ویډیو باندې حاضر یم. په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته درښیم چې کله تاسو په واتساپ کې ویډیو وګورئ هغه ډایرکټ ستاسو ګیلري ته راډاونلوډ شي. او څوک وایي چې باید زه ویډیو راډاونلوډ ما سره نه خلاصېږي دا ویډیو څنګه خپل موبایل ته راډاونلوډ کړم. یعنې ستاسو د موبایل سټوریج کوچنی دا ویډیو راډاونلوډېږي یا ګروپونه تاسو درسره دا ویډیو چې راډاونلوډ شي نو ستا موبایل سټوریج ژر ډک شي. نو ته دا وایې چې باید زه دغه بندوم چې زما موبایل راډاونلوډ نه شي. که څوک وایي چې یې راډاونلوډوم نو هغه طریقه به مې وښیم چې څنګه راډاونلوډېږي. نو زه د ویډیو طرف ته ویډیو سټارټ کوم. تاسو به راسئ اول واتساپ ته چې رالاست بیا به راسئ دا درې کم ټیک چې ښکاري دا ټوکله به راسئ دا چې رالاست دا یې پر وکېږئ بیا به لاندې راسئ دا سیټینګ چې رالاست بیا به دا سیټینګ پر وکېږئ دا سیټینګ پر وکېږئ بیا به راسئ دا چارت دا به پر وکېږئ دا سیټینګ پر وکېږئ بیا به تاسو لاندې راسئ تاسو ته چې کوم دا آپشن ښکاري دا آپشنه به راسئ دا آپشنه چې رالاست دا اوس ما اپلاو کړی دی چې کله زه په واتساپ کې ویډیو وګورم هغه ډایرکټ زما موبایل ته راډاونلوډ شي. که تاسو وایاست چې یا ویډیو دې نه راډاونلوډېږي نو بیا به هغه آپشن تاسو بند کړئ. که څوک وایي چې راډاونلوډ دې شي بیا یې دا آپشن ولګوئ. نو کېدای شي چې ویډیو خوښه شوي او ویډیو سره لایک کړئ چینل سره سبسکرایب کړئ. بیا به پر نوې ویډیو راځو.